ओके लास्ट टाइम चीज मुंगा कम लेक्चर वो अगर इंट्रोडक्शन हवाले सर होगा दी एरर्स वगैरह उसी शो गया दी किसी कम से डिफरेंट फैक्टर्स इन्वॉल्व हुए या आ गए या कैरेक्टरिस्टिक्स इन्वॉल्व हुए अगर मुंगा डिस्कस करूं टुडेज लेक्चर नन नन लेक्चर से कम दिन अगर बेसिकली मुंगा द एलिमेंट्स एंड मॉडल ऑफ एचआरएम बारे के दे उस मॉडल ऑफ एचआरएम डिफरेंट थे और एलिमेंट्स ऑफ एचआरएम हम से कम देनो आगा डिफरेंट राजी हो को पदे के मुंगा दा बेसिकली उगोरो नो जमुंगा थ्री एलिमेंट्स मा दे मुंगा फोकस को अगर थ्री एलिमेंट्स के वने राजी मींस वे मनी फोकस हो थर्ड राजी एंड उस से कल मुंगा मींस ऑफ एचआरएम वायो नो मुंगा वही चेर एचआरएम के लाइक कम कम वेज दिया कम कम तरीका दा या कम कम मेथड्स के थ्रू सही शो तो मुंगे ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मुंगे लगा खकूले शो डेवलप कूले शो स्ट्रॉन्ग कूले शो हल कोई करने चाहिए मुंगे सारा पके डिफरेंट प्रोसीजर्स भी या डिफरेंट टूल्स एंड टेक्निक्स भी डिफरेंट फैक्टर्स माने चाहिए फोकस हो को नो दग दग माने मुंगे खपल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट या खपल कार से कम दिया इफेक्टिवली और एफिशिएंटली कूले शो नो चिकन मुंगा द मींस तरह शो नो मुंग सरा वन्ने राजी पदे के एक्विजिशन उस एक्विजिशन चिकम दे द द एक्वायर द वर्ड ना रावत रे सही शो कि ताऊ सुसे एक्वायर कई मतलब ताऊ सुसे वाले या ताऊ सर यू एसेट ज्याद शी को ताऊ सुसे बदे खपल चिकम मुंग सर लको फॉर एग्जांपल उस पदे ताऊ सुसे एनजीओज एग्जांपल दर कम एनजीओ के जे ताऊ एसेट्स वाले या तो उसे मतलब गाड़ी वाले तो उसे इक्विपमेंट्स परचेज कई या तो उसे न्यू टीम वाले ही सही शुद्ध तो सुधार ने वाई चेयर मुंगे न्यू टीम हायर करता सुधार टीम वाई चेयर मुंगे न्यू टीम एक्वायर कर दे ठीक शुद्ध मुंगे न्यू एसेट्स एक्वायर को मुंगे न्यू बिल्डिंग एक्वायर को जैसे इंस्टीट्यूट एग्जाम्पल ना को वाले या तो उसे टेक्नोलॉजी बेस्ड एग्जाम्पल्स वाले तो पर देख के दा हुआ है चेयर मुंगा दा टेक्नोलॉजी एक्वायर कर दा या मुंगा दा लैंड एक्वायर कर दे या मुंगा दा फैकल्टी एक्वायर का सही शो द एक्विजिशन द मतलब जो मुंगा दा गदे उस दल तक के कला एचआरएम के मुंगे एक्विजिशन वायु नो बेसिकली गोरा एचआरएम खो मुंगा सिविल एचआरएम चे का मेगा प्रोफेस कर हाउ टू मैनेज पीपल सही शो यू ऑर्गेनाइज योर वर्क प्लेस के दन ता सु सिंगा खलक मैनेज का वही सही शो बेसिक ओ अगर مانیج کول سر تاسو چې کوم داغي خپل انرجیز دي د اغي چې کوم کمپټنسز دي لکه سکلز او نالج شو هغه تاسو څنګه کوالیفای سر ان لاین کوي تاسو څنګه کار علي په دې دغه شنو نه دغه ټول تاسو کوي خو په دې کې مونږ چې کله د اکوزیشن فنکشن درشو صحیح شو نو دې فنکشن کې ته مونږ مطلب دی چې را هایرنګ ا کمپټنت ورک فورس صحیح شو چې هغه خلک یا هغه امپلوی یا تاسو هغه هایر کوي چې هغه کمپټنٹ وي صحیح شو څه لپاره کمپټنٹ وي تاسو لپاره نه ارګنایزیشن لپاره یو کس په ډېر ښه امپلوی وي ډېر ښه ریزلټس پر وړي شي هغه به هغه ارګنایزیشن کې نشي چلېدی لیټ سپوز تاسو په ان جوز کې تاسو والی که نه اوس په ان جوز کې تاسو به تاسو وایي چې مونږ فیمیل زلو خبر ده فیمیل پکاری پی انجوز کی خو آغا تاسو آغا زینو تا نشی لیگر چی کمزے کی میل پکاری آغا ما آغا تاسو آغا تاسک نشی ورکولی چی کمزے کی آغا دا شپیر تاسک کی ولی یار مونگ خام خدا مونگ پا دی داغا کی کلچر کی داغا شیز مونگ نا علاو کو یا مونگ خان نگرنو on the other side کو تاسو میل والی آغا سیدا بیا خطا سو کو اس تاسو فیمیل دا لیکچرر والی آغا دیر خدا شو سکتا چی دا فیمیل چکا لیکچر علی یا فیمیل چکلا یو کلاس ته انټر کیږي هغه په داسې پوسټ باندې دی ریسپشن پوسټ باندې نو هغه وی چیر آو د دې یو ښه رول دی په دې سټپ کې نو هغه ځای کې چې تاسو یو کمپنی لپاره یو کمپنټ کس هایر کې دا د اکوزیشن دی ته موږ یو فنکشن ویل کیږي ښه د دې بیسیکلی موږ دا ویل کړتل غواړو چې یاره هغه امپلوی چې کم دی که نه هغه څومره مطلب خ کوالٹی سره کار کول شي په ډیفرنٹ پوسټ باندې په یو اورګنایزیشن کې یا په دوه درې اورګنایزیشن کې او هغه په ډیفرنٹ پوسټ باندې کار کول شي ا ډیر
ډیفرنٹ ټاسک ورته ملو شوی دی د یو کمپنی انډر هغه دی او کی صحیح شو. فار ایگزامپل په دې کې اوس مونږ دا ویلو چې شیرا ډیمانډ او سپلای کول شي یا جاب انالیسس شي یا جاب ډیزاین شي صحیح شو. لکه دغه قسم مونږ په دې کې ایگزامپل ورکول شو. نو زمونږ دی مینس کې اکوزیشن نه دغه مطلب دی پوه شوې د اکوزیشن په دغه په مینس کې. Hello. Yes. Agrazi. Ha. Us pade ke mung sara second razi development means ke mung sara dana dem chekam factor razi agade development sai shu. Us development ne jamunga lakadi to munga dasi virus shira you employ de tasu agata یا یو داسې یو پروسیس دی ٹھیک شو. داسې یو طریقه ده چې په هغې کې دننه مونږ هغه امپلوی سپورټ کوو صحیح شو. او هغه ډفرنټ سپورټ نه مراد دا دی چې هغه ته مونږ ډفرنټ فیسلټیز ورکو صحیح شو. هغه ته مونږ ډفرنټ ٹریننگز ورکو چې د هغه کو ٹریننگز نه وي خو هغه ته لکه مونږ ډفرنټ ورکشاپس ارینج کوو یا هغه داسې کانفرنسز ته ولاړ شي صحیح شو. لکه اوس تاسو فیلډ کې کنه تاسو ډیفرنٹ فیلډ ته لاړ شئ تاسو به شګه کار نه کوي خو سړی وي یار اس ورشي از سپروایزر ورشي تاسو اسې داغي غ کار وګوري. نو بیسیکلی اټس ا کایند اف ٹریننګ صحیح شو. نو دا حواله سره تاسو ولې ګل شئ هغه بیسیکلی تاسو چې کم سکلز دي تاسو چې کم نالج دي هغه دې زیات کی یا تاسو نیو سکلز اکوایر کی تاسو نیو نالج اکوایر کی تاسو کم کرنٹ سکلز او نالج وي هغه تاسو پالش شئ صحیح شو. دا بیسیکلی هغه امپلوی ډیولپمنٹ طرف ته بوزي. بیا په دغه ډیولپمنٹ دغه هیومن ریسورس ډیولپمنٹ نه کوم وګورو کدی مونږ سره بیسیکلی بیا ډیفرنٹ خلک په دې کې دا وچیرا دا ٹریننگ سره هم لري د خدا ٹریننگ سره د ٹریننگ ډیفرنٹ شي دی او ډیولپمنٹ ډیفرنس شي دی. اوس په دې کې چې کله مونږ د ډیولپمنٹ اف ډیولپمنٹ ایز ا فنکشن اف ایچ آر ایم خبره کوو صحیح شو. دا چې موږ سره لکه ډېر ډیفرنٹ فنکشنز راځي د ایچ آر ایم صحیح شو. لکه مطلب جاب انالیسز راځي امپلوی هایرنګ سلیکشن راځي نو په دې کې موږ سره امپلوی ٹریننگ او ډیولپمنٹ راځي. د دې کې چې تاسو کله هم ډیولپمنٹ کوئ نو تاسو به ګورئ چېرې کم کسانو ته ډیولپمنٹ پکار دی کم امپلوی ته ډیولپمنٹ پکار. تاسو داسې نه شئ کولی چېرې تاسو وایئ چې تاسو ټول به راځئ تاسو ټولو ته ٹریننگ ورکول دی نه. کم خخل کم ریکوائرڈ پیپل چې هغه به دا ډیولپمنٹ کوي هغه باندې ډیولپمنٹ پکار دی هغه له سکلز پالش کول پکار دی هغه ته نیو نالج شیر کول پکار دی. او هغه د چا رول دی هغه د هیومن ریسورس رول دی چې کم مینیجر دی یا کم لیډر دی هغه به دا انشور کوي چې را نیو امپلوی چې کم راغلی دی هغه ته به شکه د کمپنی باره کې نیو سکلز وغیرہ ملو شي صحیح شو. او چې کم زاړه دی نو هغه کې به وګورو چې اوس مخکې د چا ډیولپمنٹ ته کول پکار دی. That's why دی دا وی چیر ایچ آر ایم چی کم دے آگا یو دیر پراپر یا کروشل رول ادا کئی دا سلا پارا آگا دیلا پارا دا کئی چیر یو امپلوی پریپیر کی غٹ بگر ٹاسک لپارا ریسپانسیبیلیٹیز لپارا. اگین جو مثال تاسو رو درکو من تاسو دا این جیو بدر کم تاسو پا دیک تاسو ارگنیزیشنز کی تاسو رو امپلویز دی چی آگا امپلوی تاسو ہائر کئی آگے کے تاسو به هغې له خامخا ټریننګ ورکوئ چې یاره رپورټ په څنګه لیکئ ټیک شو فیلډ سروې ته به څنګه ځئ خلک په څنګه راغواړئ تاسو به خلک کنوینس کوئ څنګه چې یاره لکه لیټ سپوز تاسو یو په ویکسینیشن باندې تاسو یو فیلډ ورک دی یو پروجیکټ دی چې تاسو خلکو ته وایئ چې یاره ویکسینز ولګي د پولیو صحیح شو. د کووډ خلک نه لګي زیاتره هغې وینې دا ښه شی نه دی تاسو به خلک څنګه کنوینس کوئ. نو تاسو هغې لپاره هغې له ٹریننګ ورکوئ هغې لپاره هغې ته هغه طریقې وښایئ پروسیس وښایئ. دا نیو خلک تاسو سره یو اولډ امپلوی دی چې تاسو هغه ته خولې ده خو اوس یو بګر ټاسک دی چې یاره هغه خلک کور کې ایسار کوي خلک خو کور کې نه ایسارېږي هر کس وایي چې یاره زه بهر ځم زه څه کار وکړم څه روزګار وکړم هغه به ته څنګه ایسارې. نو هغه ټایم کې تاسو کوم زوړ چې کوم تاسو سره امپلوی دی هغه تاسو هغه له نیو ټاسک ورکوئ چې کوم پروجیکټ اوس ته ملو شوی دی. زمونږ دغه کې د دې ډیولپمنټ مطلب دا دی او په دې کې ټولو کې امپورټنټ د ایچ آر چې کوم مینیجر دی د ایچ آر لیډر دی
دا هغه رول دی، هغه بیسیکلی دا انشور کوي چې یاره چا ته ټریننګ پکار دی، چا ته ډیولپمنٹ پکار دی، چا ته نیو سکلز پکار دی، چا سکلز پالش کول پکار دی. صحیح شو. او دا مونږ صرف دې لپاره کوو چې ده ته کو فردر نیو ټاسک ملاویږي یا ده ته نوې ریسپانسبلټي ملاویږي، نو دې هغه کول شي یا دې هغه هینډل کول شي. بیا دې نه پس مونږ سره راځي یوټیلایزیشن، مینز یو اچ آر ایم یو مین دی. یوټیلایزیشن بیسیکلی هغه فنکشن دی چې یاره هغه تاسو امپلوی چې کوم دی، تاسو هغه څنګه یوټیلایز کړئ، تاسو هغه نه څنګه کار والی چې د هغه پروډکټیویټی او د هغه پرفارمنس ډیر ښه شي، زیات شي. او بیسیکلی چې د پروډکټیویټی او پرفارمنس زیات شي، نو مطلب تاسو دا ویل غواړئ چې د هغه چې کوم تاسو کوم ریزلټس دي، ډیزایرډ ریزلټس یا سکسس ریټ د کمپنی هغه زیات شي. اوس په دې کې مونږ دا ویلی شو، فار ایگزامپل این جی او کې تاسو یو کس هایر کو، میل ام هایر کو، یو ون میل ون فیمیل. اوس تاسو میل دې لپاره هایر کړی دی چې دی به زمونږ څومره رپورټنګ دی، صحیح شو، دی مونږ له هغه لیکي یا دی څومره فیلډ ورک دی دی به هغه کوي. آن د ادر سایډ تاسو په دې کې دغه وکړئ چې یاره بل سایډ ته فیمیل تاسو اغوستی چې فیمیل مونږ له رپورټنګ لیکي، صحیح شو. اوس یوټیلایزیشن کې مونږ دا کتلی شو چې یاره تاسو به دا میل څنګه یوټیلایز کوئ چې دې د فیلډ سروې وکړي، صحیح شو. تاسو به دنا کار څنګه الی، نو مطلب تاسو به هغه کس هایر کړی وي، نمبر ون هغه کوډیشن نوالی چې هغه تاسو سچویشن کې کار کول شي، بهتر څو غله ډیولپمنت کړي او یوټیلایزیشن نه تاسو غله ټاسک ورکي او غله ټاسک کمپلیټ کی، هغه ته سي انسنټیو ورکي، سي بنفټس ورکي چې هغه خپل چې کم سکسس ریټ دی د کمپنی هغه هغه نه زیات کار وکي، خپل پروډکټیویټی زیات تیر کی، ٹھیک شو. دا سي هغه فیمیل دی تاسو هغه تاسو هغه کس هایر کی، تاسو هغه یوټیلایز کوي چې تاسو هغه رپورټ کله تیار کی د پروجیکټ حواله سره. نو ایٹ دا اینڈ ٹائم کہ تاسو هغه لکه یو سمری در کې چې دغه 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 د دار دی بینیفیټس او دار دی نو سره هرډل سره لږ دا موږ دا سولف اوټ کو، صحیح شو، چې هغه یو پراپر رپورٹ وی چې ای کسې داسې غلطی نه وي. مطلب چې تاسو سبا یو ځای کې هغه پښتو خبرې چې یاره زه مختورن نشم، یوټیلایزیشن زموږ مراد دا تاسو یو کس نه څنګه ښه کار اغشتلی شي. او لاسٹ چې کوم پدې کې موږ سره دی هغه موږ سره دی مینټیننس. اوس مینټیننس چې کله موږ خبر کو په ایچ آر ایم حوالے سره، نو هغه دی د بیسیکلی د پروټیکشن او د پروموشن، صحیح شو. پروټیکشن د امپلوی پروټیکشن، صحیح شو، کو هغه فزیکل وی، کو هغه فائنینشل وی، کو هغه ایموشنل وی، خو چې یو امپلوی تاسو سره مطلب پروټیکټ فیل کوي چې یاره دلته کې او ما سره به لکه فیمیل دا هغه ما سره به هراسمنټ نه کیږي، یا میل فیمیل دی او موږ ته به سیلریز پر ټایم ملاویږي، صحیح شو، موږ ته ورکنګ کنډیشنز ښه دي، دغه ټول حوالې سره. او پروموشن چې یاره هغې ته ډفرنټ فیسیلیټیز ملاویږي، نو هغې به خامخا لکه په ټایم باندې پروموټ کیږي، لکه اوس پروموشن دی که نه، لیټس سپوز سیلری پروموشن دی، ډیزیګنیشن پروموشن دی، صحیح شو، دغه ټول قسمه بینیفیټس، صحیح شو، هاو کور ورکول شو، میډیکل ورکول شو، ایجوکیشنل فیسیلیټی ورکول شو، کنوینس فیسیلیټی ورکول شو، دغه قسمه چې کوم فیسیلیټیز دی خپل مینټیننس کراځي، د ایچ آر ایم په مینس مینټیننس کراځي. او دا بیسیکلی یو فنکشن دی د ایچ آر ایم. اوس تاسو د دې مینز مطابق پوه شو چې یاره وټ ډو وی مین بای ایکوزیشن ډیولپمنٹ یوټیلایزیشن اینڈ مینټیننس. نیکسٹ ودی کې موږ سره راځي فوکس. نو فوکس نه زموږ مراد دا دی چې پیپل ایز هیومن ریسورس، تاسو به ټول فوکس پر ذات وي چې یاره زموږ سره چې کوم دا امپلوی دی دا زموږ هیومن ریسورس دی، دا زموږ هغه خلک دي چې دی زموږ اورګنایزیشن پروډکټیویټی انکریز کولی شي، دی زموږ د اورګنایزیشن پروډکټیویټی یا پرفارمنس انکریز کولی شي، دی زموږ چې کوم ریزلټس دي هغه موږ له خر وړي شي، سکسس ریټ آف اورګنایزیشن ډیر ښه کیدی شي. دې کې چې کوم دی
دا خلق هغه دي چې کوم زمونږ اورګنایزیشن په یو سټیج باندې هغه دی های سټیج ته رسول شي. لکه اوس لټ سپوز په 10th نمبر باندې به د 9 تر اوسه شي 8 تا ولکه دی ټاپ طرف دی د اورګنایزیشن بوتلی شي تاسو انجو یو خپل رانکینګ دی تاسو مکس امپورټنټ پنجوز کیه تاسو یو رانکینګ وی انټرنیشنل بیس باندې نو هغه کې بتاسو څنګه بار اخیږي چې تاسو کله خلک چې کمی کم تاسو چې کم امپلایز دي تاسو چې کم هیومن ریسورس دي هغه ډیر افیکټیولی افیشنټلی کار وکړي چې فاینانس هم سیف کړي ټایم هم سیف کړي رپورټینګ هم ښه کړي ریزلټ هم ښه راځي پروجیکټ سکسیسفل کمپلیشن راځي په ټایم باندې کمپلیشن راځي نو مخکې کیدی شي دغه حوالے سے تاسو څومره تاسو خلک کار کوي هغه مر بتاسو ته ډیفرنٹ پروجیکټس راځي یو ایچ سی آر نه یونایټیډ نیشنز نه گورنمنٹ نه ڈفرنٹ ڈونرز نه ڈفرنٹ کاؤنسلز نه دغه ځای کې تاسو څومره پروجیکټس راځي نو تاسو د اورګنایزیشن یو نیم ښکېږي مطلب تاسو هغه سکسس ریټ چې کوم دی کنه آف د پروجیکټس آف این اورګنایزیشن دا ډېر ښه شي دا ولې ښکېږي تاسو ځکه تاسو ټول فوکس په خپل پیپل ورکړی دی یار دا کس ماته پکاره تاسو هغه هایر کړی دی کس ډیولپمنٹ پکاره دی لکه واپس هغه مینس کرتا وګوره کسم اکوائر کو کسم ډیولپمنٹ کو تاسو هغه یوټیلایزیشن واغښت تاسو هغه مینټیننس پراپر کو مطلب تاسو ان ډایرکټلی فوکس ایز ا هیومن ریسورس باندې کنسیډر کړی صحیح شو چې هغه موټیویټ وي او هغه موټیویشن څنګه تاسو په دغه ټول مینز باندې فوکس وکړي تاسو په ډیفرنٹ پروګرامز باندې فوکس وکړي صحیح شو چې هغه موټیویشن وي نو هغه تمہیں تاسو په ډیفرنٹ امپلایز موټیویشن فیکٹر سایډ ترا ودی دغه حوالے سره تاسو اورګنایزیشن سکسس ریټ پر ډیر زیات حقیقي خدا تاسو د مینز او د فوکس شو په دې کې څه ایشو اوسه پورې نو سر کلاس ٹائم ختم دو کہ 40 منٹس پدے کی کیگی پدے کی 4 منٹس خاطری زتا اس سره دوباره لنک شیئر کوم تاسو دوباره کلاس جوائن کی چې مونږ دغه اینڈ والا دغه پکې وایو صحیح شو اوکے سر اوکے سر اگین یا لنک جوائن کی خیو 2-3 منٹس بس